السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ ګران لیدونکو هیله لرم ټول به روغ جوړ یاستئ په دې ویډیو کې درته په کنیکټ لیست باندې خبرې کوو تیرې ویډیو کې موږ په اکسس لیست باندې ډېر تفصیلي خبرې وکړې مګر کنیکټ لیست موږ معمولی ټچ کو نو ملګرو غوښتنه وکړه چې کنیکټ لیست هم که چیرې تاسو ډېر ښه تدریس کوئ نو دا به ښه تمام شي راته نو راځئ چې په دې ویډیو کې پرې ډیپ خبرې وکړو په کنیکټ لیست باندې څه کېږي ملګرو اول سیناریو ته وګورئ ګوره دا ډیوایس دی د مایکروټیک دا ما سره په اے پی موډ کې دی کوم چې به براډکاسټینګ کوي د اس اس آی ډي او دا بل ډیوایس دا هم ما سره په اے پی موډ کې دی اوس دا ډیوایس زه په سټیشن موډ کې چلوم چې دا باید له یو بل چا سره کنیکټ شي اوس دا ډیوایس کولی شي چې هم له دې ډیوایس سره کنیکټ شي او هم کولی شي چې له دې ډیوایس سره کنیکټ شي خو زه وایم چې نه زه وایم چې دا زموږ دا ډیوایس چې په سټیشن موډ کې دی دا د همیش دپاره هم د یو اکسس پوینټ سره کنیکټ شي هم د یو ډیوایس سره د دې بل سره په عمر کې هم کنیکټ نشي نو دا کار به زه کوم په کنیکټ لیست باندې په څه باندې په کنیکټ لیست باندې ګوره in MikroTik connect list is used when your device is acting as a client station mode connect list الته موږ کارو چې یو ډیوایس په سټیشن موډ کې نو په دې کې موږ د ډیوایس ته وایو چې ته له چا سره کنیکټ کېدلی شي او له چا سره نشي کنیکټ کېدلی دا ورته موږ وایو based on the SSID based on the MAC address based on the signal څه معنا زه ورته د دې ډیوایس هغه SSID ورکوم ورته وایم له دغې سره کنیکټ شه له ده نه بغیر له هېچ چا سره مه کنیکټ کېږه یا ورته وایم د دغه ډیوایس میک اډرس دی له ده سره کنیکټ شه د ده نه بغیر له بل چا سره مه کنیکټ کېږه او داسې هم ورته ویلی شم د نمونې په ډول د دغه ډیوایس که چیرته یې سیګنل د -60 او -80 ترمنځ نو بیا ورسره کنیکټ شه که له ده نه سیګنل کمزوری او بیا ورسره مه کنیکټ کېږي داسې هم ورته ویلی شم نو راځئ چې دا کار پریکټیکل تاسو ته زه انشاءالله عملا وکړم دغه موږ سره هپلاید ډیوایس دی ما سره په څنګ کې دی دا به زه از سټیشن کنفیګر کړم بره زموږ ټینډا ده هغه سره به یې زه کنیکټ کړم د دې لپاره زه راځم وایرلس ته کله چې وایرلس ته راغلم ملګرو دا زما لاندې ډیوایس چې کنیکټ کېږي د بره سره نو تاسو ته معلومه یا نه چې دوی نه پاسورډ غواړي نو اول به زه راشم یو سیکیورټي پروفایل به جوړ کړم پروفایل ته به نوم ورکړم AMI او دلته به زه تیار پاسورډ واخلم پاسورډ زموږ د بره ډیوایس سره چې څوک کنیکټ کېږي پاسورډ ته غواړي نیو پاسورډ فور AMI دا به دې نه اپلای کړم اوکې به کړم یو پروفایل مې جوړ کړو اوس راځم وای فای انټرفیسز ته او دلته راځم دې خبرې ته به انشاءالله وروسته راځو ملګرو د ډیفالټ اتنټیکیټ مخکې مې هم کړی دلته بیا هم کوم زه راځم دا اوس په اے پی برج موډ کې نه چلوم دا زه غواړم چې په سټیشن موډ کې وچلوم چې له یو بل چا سره کنیکټ شي اوس له یو بل چا سره کنیکټ کېدلو دپاره دلته زه د هغې نوم ورکوم که څه هم دا د همغه SSID ده خو زه وایم چې دلته به تاسو ملګرو یو کار کوئ دلته به راځئ هغه تاسو چې کوم پروفایل انتخاب کړی اب ورته انتخاب کوئ چې کوم کې پاسورډ سیم ټو سیم دی SSID ورته دلته ورکوئ ډایرکټ کنیکټ کوئ خو زه وایم چې راشه سکین وکړه دې کې راځم تاسو کولی شئ ډېر سمپل سکین هم کولی شئ دې نه تاسو سمپل سکین سټارټ کړئ تاسو ته به مختلف سره والي ګوره دا اکبر مومن انسټیټیوټ دی دلته تاسو د دې هغه سیګنل سټرینث کتلی شئ اکبر مومن انسټیټیوټ زموږ دا لاندې دی زه غواړم چې له ده سره کنیکټ شم 8 دا په دې به دا به انتخاب کړم په کنیکټ باندې به کلیک وکړم او دا به دې نه سمپلی اوکې کړم دلته ګورئ راشئ ملګرو تاسو به څنګه معلوم وایي چې کنیکټ شو که نه ګورئ دلته لیکلي connected to ESS بالکل کنیکټ شو دا به دې نه راشئ اپلای به کوئ دا به دې نه اوکې کوئ بیا ورته راشئ لږ ګوره RS رالی به که نه connected to running دی اوس په رننګ کې او سلیپ دی ځکه دا خو سټیشن دی اکسس پوینټ موډ خو بره دی نو connected to SS دې نه تاسو کولی شئ چې هم سټیټس په هکله معلومات وګورئ تاسو کتی شئ چې زموږ کوم بره ډیوایس دی د هغې SSID د دا یاد ساتئ ښه اوس به دا کوو اکبر ډیش مومن انسټیټیوټ او دا بي SSID دی یعنې میک اډرس دا اوس زما په کار دی دا به زه کاپي کړم ځان سره اوکې دا یې هغه سیګنل سټرینث دی نو اوس به راځو یعنې ګوره سکسسفل کنیکټ شو تاسو به دې نه معلوموئ چې ډیوایس کنیکټ دی که نه ګوره کنیکټډ ټو SS دې نه معلوموم او دې نه معلومولی شي چې زموږ ډیوایس بالکل کنیکټ دی دلته چې راشي دې کې هم لیکلي کنیکټډ ټو SS اوس کنیکټ بای ډیفالټ چې کنیکټ لیست کې څه نه او ډیفالټ ملګرو بیا یې وایم ښه دا خبره دا ویډیو به زما بیا پرله پسې ګورئ دلته یو آپشن دی اول به دې آپشن ته راځو ګوره ډیفالټ اتنټیکیټ چې دا آپشن لګېدلی نو دا زما ډیوایس کولی شي چې له هر چا سره کنیکټ شي نو اوس به زه کار کوم همدا آپشن همداسې پرېږدم اوس راځم کنیکټ لیست په کنیکټ لیست کې به زه یو کار کوم اوس نیو ته راځم دلته ورته ورکوم کمنټ ویم بلاک
آل ټول بلاک کا. دلته ورته زه انټرفیس ښیم چې WLAN1 دی، هیڅ میک اډرس نه ورکوم، یعنی هر میک اډرس والا بلاک کا او هر SSID چې دا بلاک کا خو د کنیکټ نه به چک اخوا کې دا به دیز نه اپلای کی، دا به دیز نه اوکې کی. اوس راځو ګورو زما ډیوایس به کمیونیکیشن له لاسه ورکړي. ګوره وای فای ته راځم، دلته راځم، دلته ګوره سرچینګ فور د نیټورک، دلته که راشم سټیټس ته هم سرچینګ فور د نیټورک، ځکه ما خو هلته ورته ویل چې ټول بلاک کا. اوس به په کنیکټ لیست کې ما یو انټري وکړله، ټول مې په بلاک کړل. اوس به د خپل ډیوایس په بیرته الاو کړم. د خپل ډیوایس د بیرته الاو کول دپاره زه وایم چې دا AMI ده. دلته تاسو ملګرو په میک اډرس هم کولی شئ، همدارنګه په SSID هم کولی شئ، دواړه درته ښیم. زه دلته میک اډرس ورکوم، دا ځل په میک اډرس کوم، وایم چې دا میک اډرس نور ډېر کارونه هم کولی شو چې هغه وروسته وایو. وایم دا میک اډرس چې کنیکټ کوئ اپلای اوکې. اوس به هم نشي کنیکټ کېدلی. تاسو ته ما یو خبره کړې وه چې کنیکټ لیست او اکسس لیست چې کوم دی دا به تاسو ملګرو دا په نمبر وار شکل کار کوي. نو اول یې ټول بلاک کړل، بیا یې دا الاو کړل، دا خو نه کېږي. تاسو به سمپل دا داسې راوړئ، دا به دلته لږ بره کوي چې دا اول شي. نو ګوره AMI اوس به راشو انشاءالله چې اوس به کنیکټ شوی. ګوره دلته راشئ کنیکټډ ټو SS، بیرته زه ما او هغه سره کمیونیکیشن شروع کړو، کنیکټ شو. نو داسې تاسو کولی شئ چې یو نفر الاو کوي او یو نفر ډینای کوي. صحیح ده؟ دا ځل اوس بل ترتیب کوم، دا ځل دام ډیلیټ کوم، دام ډیلیټ کوم. اوس به زما ډیوایس کنیکټ شي. یس ډیفالټ اتنټیکیټ چک لګېدلی دا ډایرکټ کنیکټ کېږي. ګوره کنیکټډ ټو SS. اوس به یو آپشن لګوو، هغه آپشن دا دی که چېرته دا آپشن نه وي لګېدلی. اوس څه معنا؟ که تا ته یوزر نیم پاسورډ تا ته هر څه زده وي نه به شي کنیکټ کېدلی. دا آپشن څه معنا؟ کسان مه کنیکټ کوه، ټول بلاک شو انټل انلیس چې ته خپله په کنیکټ لیست کې ورته انټري وکړي. دا اوس د هغې سرچپه کار شو، دې ته به ستاسو فکر وي لکه وایټ لیست او بلیک لیست. ټول کسان بلاک شو، د چا انټري چې شتون لري یا به کنیکټ کېږي. ګوره نه دی کنیکټ. اوس به زه انټري کوم، دا ځل به کنیکټ لیست ته راشم، انټري به وکړم، دا ځل ویم AMI، دا ځل په میک اډرس نه کوم، ورته یم SSID در کوم. چا سره کنیکټ کېږه؟ د چا SSID چې د اکبر مومن انسټیټیوټ. خو کوشش وکړئ چې په میک اډرس یې وکړئ ځکه SSID خو سیم ټو سیم کېدلی شي. نو زه به وایم اکبر مومن انسټیټیوټ سره کنیکټ شم. دې ځای کې تاسو هغه سیکیورټي پروفایل هم ورته کوم خپل چې دی ښودی شي AMI اپلای اوکې. انشاءالله چې اوس راشئ ګوره کنیکټ شوی به دلته راشئ. اوس پرې نو کنیکټ شوی که نه؟ کنیکټډ ټو SS. اوس کنیکټ نو دلته اوس اخره کې بس بلاک لیست ته کوم اړتیا هم نشته چې نور کسان بلاک کوي، آل بلاک کوي، ځکه ډیفالټ اتنټیکیټ چک نه لګېدی، ټول خلک بلاک وي. بس ته ورته هغه نفر ښایه چې هغه الاو وي. اوس دا الاو شو. نو تاسو کولی شئ دلته د احتیاط دپاره میک اډرس هم ورکوئ. زه وایم چې میک اډرس یې دای او SSID دای یا SSID دې بیخي اخوا کوي چې زه هم سمپل میک اډرس یې دای، بس په دې دې کنیکټ شي. تاسو راشئ کنیکټ شوی وي. نو که میک اډرس ورکوئ او که SSID ورکوئ، ګوره کنیکټډ ټو SS. اوس یو کار کوم ملګرو، زه ورته دې ځای نه اوس ویلی یم شم سټیټس ته که راشم. تاسو وګورئ دغه ډیوایس سره زموږ سیګنل سټرینث زه ورسره بیخي ډېر نږدې یم. نو -2 -3 dBm دا هغه د سیګنل سټرینث دی، ریسیو سیګنل سټرینث چې کوم ته موږ RSSI وایو. ملګرو دا ځینې شیان DBM DBI همدارنګه TX پاور EIRP دا هغه شیان دي چې موږ په ISP کورس کې او په CWNA کورس کې کور کړي دي. هلته وګورئ تیوري دلته زه نه وایم. اوس کنیکټ دی، راځئ ملګرو تاسو وګورئ ولې کنیکټ دی. ځکه خو چې ما انټري کړې ده که نه، ګوره کنیکټ دی. ما ډیفالټ اتنټیکیټ نه چک اخوا کړی، هیڅوک نشي کنیکټ کېدلی مګر د هغه نفر چې د هغې انټري خو د دې انټري خو شته که نه. خو راځئ د انټري کې اوس لږ چینجز کوو. زه ورته ویلی شم چې دې ډیوایس سره چې دا میک اډرس دی کنیکټ شه، خو په دې شرط چې د سیګنل سټرینث یې د دې او د دې په منځ کې اوس 40 دی که نه. زه به هغې نه را ټیټ کړم. زه یم چې د -10 او 120 تر منځ وي دغه سیګنل سره اله ورسره کنیکټ شه. نو که دا صدق نه کوي بیا به نه کنیکټ کېږي. او اوس خو دومره ښه سیګنل سټرینث موږ سره چېرته دی؟ نو اوس به زموږ کمیونیکیشن بېرته له لاسه وځي. ګوره ښه راشه، دا اوس سرچینګ کوي چې همدا SSID خو ده او یا دا میک اډرس خو دی، خو دلته دغونه سیګنل سټرینث نشته. نو دا اوس نشي کنیکټ کړی. دا خبره ته تاسو پام وي ملګرو. ګوره کمیونیکیشن موږ له لاسه ورکړو. نو تاسو ورته دا ښودلی شئ چې آیا داسې یو نفر سره کنیکټ شه چې د هغې سیګنل سټرینث د دې او د دې په منځ کې اوس هر څه برابر دي. ښه زه بیرته راځم په کنیکټ لیست کې ورته دلته وایم چې منفي دا څه کوي، دا -80
چې منفي اتیا یو سل شل ترمنځ وي دا نو اوس به بېرته زموږ کمیونیکیشن راغلی ځکه منفي څلور دی چې زموږ څه دی هغه د سیګنل سټرنث دی نو دا هم ورته تاسو ښودلی شئ نو ګوره دا خبره زده کوي یو خو دا تاسو کولی شئ چې ډیفالټ اتنټیکیټ ته ګوره که ډیفالټ اتنټیکیټ ته چک نه وي لګېدلی ټول خلک کنې کېدی شي بیا به راځي ټول به بلاک کې بیا به یو نفر الاو کې که ډیفالټ اتنټیکیټ ته د چک اخوا کو ډیفالټ اتنټیکیشن لکه اوس چې چک نشته که چېرته چک نه ټول خلک بلاک دي بیا به راځي کوم کسان چې ته ورته الاوډ کې او ورته ښودلی شي نو دلته ته کولی شئ چې دلته راشي په میک اډرس یې ورته وښایي په SSID ورته وښایي یا ورته سیګنل سټرنث وښایي دې کې تاسو وایرلس پروټوکول هم ورته ښودی شئ چې په هر یو پروټوکول کار کوي مشکل نشته یا 802.11 یا د مایکروټیک خپل پروټوکول ان سټریم یا د دې ان سټریم ورژن 2 دا هم ورته ښودی شي نو په کنیکټ لیست کې څه ملګرو ټوله خبره دلته راخلاص کوم په کنیکټ لیست کې دا معنی چې دا ډیوایس له چا سره کنیکټ کېدلی شي ته ورته د هغې SSID ښودلی شي ته ورته د هغې میک اډرس ښودلی شي او ته ورته د هغې سیګنل سټرنث ښودلی شي دې نفر سره کنیکټ شه او د دې نه بغیر بل چا سره مه کنیکټ کېږه انشاءالله چې پیشي وي به یاستئ